د ملګري دا ویډیو شیر کړی و دی که د غوا ټوخیږي وي دا څه وجه کیدی شي. السلام عليكم ډاکټر صاحب څنګه طبیعت ته خبرې برابرې ډاکټر صاحب یوه باندې بېګا ماسخوتن منډه روټۍ وکړل مې ولې بد یې ورکړل وچه هغه یې وخوړل یو 15 منټه پس بیا دا ټوخی راغی एकदम نه مخکې چې دا مطلب دا مسله وه فسټ ټایم کې مې راغلی او ساه یې ډېره ګډوډه ده داسې هم کوي ټوله شپه یې دغه حساب یې تېره کړه لهذا دې لپاره څه وکړو. د ملګري دا ویډیو شیر کړی و دی که د غوا ټوخیږي وي دا څه وجه کیدی شي. نو پیلنی خو چې کوم دی یا ذرات یا پارټیکلز چې کوم دی هغه د دې پیپلو سایډ تم تلی شي ریسپایریټري چې کومه نالی ده د ساه نالی هغې تم تلی شي د هغې د وجې ټوخی کوي یا ده ورته یا فار ایګزامپل ورړولي دي نو هغې سره هم اسپیریشن نمونیا چې کله هلته لږ شانتي لیکویډ وغیره یې لاړ شي نو هم ټوخی کوي. خو بهرحال که ده چېرته دا شی نه کړي نو دا چې کوم دی جسټ الرجي ده ټیک شو که نه الرجي ده او دا چې کوم دی یو کنډیشن دی صحیح ده. نو دی چې کوم دی ټیکېږي څه سره یو ایویل ستن دې ورته ووهي ایویل ټیک شو او یو په مارکیټ کې یو سیرپ راځي دا دې ورته ورکړي یو 2 ورځې یو بوتل د نن ورکړي یو د سبا ورکړي صحیح شو او هغه سیرپ دا دی ټیک شو. نو انشاءالله چې ټوخی چې هر قسمه یې ښه کېږي به او والسلام په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ.